سلامونه احترامات می قبول کړئ ګرانو دوستانو زمون ویډیو خاص کر د بالغ افراد د پاره تاسو هند پری استعمال کړئ یا دا ویډیو سکپ کړئ دا د فیملی او ماشومانو سره نه شیک کړئ کو زمون په چینل نوې دا سبسکرایب کړئ چې تاسو ته د جنسیاتو متعلق معلومات په اسانه سره ملو شي ګرانو دوستانو داسې خو دوایان مون ډیر یوز کو تاسو تم خایو خنن درتا یو داسې غذا خیم شي او عام غذا ده او هغه ډیر خکار ورکیا په کوروالی کې تاسو با صرف په طریقه دا استعمالوي دا به تاسو اندوانه والی د اندوانې نه په جوسو کې د اندوانې د جوسو ډیر اسانه طریقه ده بس واړه واړه به کټ کې لږ غونته وره بور سره واچوي او په جوسر کې به هغه چې د جوس کې دی کې به پی یا اوبه سنه اچوي چې دغه جوسو شي بیا به پکې لږ غونته لیمبونه چوړ کې او د پودینه یو دوه درې پاڼې به ورته ورولې د هغې نه پس به دا جوس وڅکې خو په دغه ماسخوتن به تاسو روټۍ نه خورئ د روټۍ په ځای به یو دوه ګیلاسه جوس وڅکې او د دې جوسو د څکلو نه درې ګنټې پس تاسو هر کله چې بیا کوروالی کوئ نو ستاسو ټایم به ډیر زبردست وي او ستاسو کوروالی به ډیر خوندور وي خو مسله پکې عمده کده چې د دریو ګنټو نه مخکې نه د دریو ګنټو نه پس چې هر کله شو د ساره پورې خو مخکې به نه کوروالی نه کوي تاسو دا استعمال کې بیا موږ ته کمنټ کوئ انشاءالله چې فایده به ډیره درکوي که تاسو زموږ په چینل نه وی او تاسو د جنسیاتو متعلق معلومات اغوستل غواړئ نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن هم دبوکې موږ ته اجازه راکړئ د لوی الله په امان.